لپیجنم ما تبدونه اغا شیچ سرگندوی وما کنتم تکتمونه والعائد قد يحذف وَإِذْ قُلْنَا وَمَا كُنْتُمْ تَكْتُمُونَ کی مفسرین وی چه فرشتو خپل کې ویلیو چې لن يخلق اکرم علیه مونږ نه زیات مشرف بل مخلوق په پیدا نشي نو الله تعالی وی چې نه آدم تاسو نه په مرتبه کې زیات ده وَإِذْ قُلْنَا کم کسان چې پیغمبر ته فرشتہ وای دا پیغمبر به ادبی کوي لکه دا پیغمبر مقام په فرشتو ډیر اوچتي باندې خلک وای کنه چې رسول الله بشر نو فرشتہ ودا توهین کوي لکه یو بوډای ته یو تانیدار وی ابای ما ته دعا کوي خدای سپای کا تانیدار وی غر کښه ما دا سره سمات کړی هغه دا سپای دی لوی ښکاری دو تانیدار ته ابای ما تم دعا کوي خدای لوی سپای کا وی غر کښه ما دا سره بد کړی د پیغمبر ته فرشتہ ویل دا پیغمبر توهین دی د پیغمبر مقام په تمام فرشتو باندې اوچت فرشتي د پیغمبر په خدمت کې ولاړې وي وَإِذْ قُلْنَا کله چې موږ وی ملائکو ته اسجدوا لآدم سجدو کوي آدم علیہ السلام ته لآدم کې د لام په معنا د الہ ده لام په عربی کې په معنا د الہ راضی الیس اول من صلى لقبلتكم وعرف الناس بالقرآن والسنن شاعر وی الیس اول من صلى لقبلتكم یعنی الى قبلتكم فرشتو سجدہ اللہ تکڑی وا دا اللہ نما سوا بل چاہتا سجدہ نشتا لیکن طرف تا سجدی آدم علیہ السلام تاسو منگا چی مزدود ریگو دا سجدہ منگا چاہتا کو اللہ تا طرف تا سجدی مسدے خانہ کعبہ طرف تا سجدی مخمد کعبی شریفی پا طرف کو مخمد کعبی شریفی پا لورو پا جہت کو منگا وایو پا نیت کی ندی وجن سجدہ کو منگا اللہ تکو لیکن خانہ کعبہ طرف تا سجدی دے اللہ تعالی آدم طرف تا سجدی اگردولو چی دی که داغ فضیلت پا ملائکو بانے ثابت شی نو دالام پا مانا دا الہ دے اسجدو لی آدم سجدو کئی آدم علیہ السلام طرف تا آدم مسجود لہو نو مسجود لہو دا خدای ذات تے آدم مسجود الیہو لکمگا سجدہ اللہ تکو لیکن طرف تا سجدی دمگا خانہ کعبہ دا خانہ کعبی طرف تمگا مخوکو فسجدو پس فرشتو سجدہ اکڑلا الا ابلیس مگر ابلیس عزازیل اگر سجدہ نکا اگوی خلقتنی من نار وخلقتہو من طین تا خود دا اور پیدا کرم او دا اور پا طبیعت کی برت للی او دے دا خارو نا پیدا کرے دا خاوری پا طبیعت کی خطت للی نو اچت مخلوق پا وڑو کی مخلوق تسنگا سجدہ کئی تکبریو کو تکبر عزازیل را خوار کر بزندہ للانت گرفتار کر پخواب طالبانو کریمہ ہوئے نام حق بے ہوئے محمود نامہ بے ہوئے پند نامہ بے ہوئے قاضی قطب بے ہوئے تحفت النصائح بے ہوئے بیا گلستان بے ہوئے بیا بوستان بے ہوئے بیا زلیخو اسکندر نامو حافظ شیرازی خط مولا بداغا نہ جوڑو اس طالبانو تا فارسیم نہ وردی جو لوی مولا یو دل شعر وی لوی مولا داغا شعر فارسی کی غلط ہوئی چاوی دا ٹکے دیکھا با خدا شعر دا لوی جلسو کوئی بس خلق تو پتہ لگی دلی چی فارسی ندر دی وعلا کل حال تکبر عزازیل را خوار کرد بزندان لعنت گرفتار کرد فسجدو الا ابلیس ابلیس دا جنس تا ملائکون دے او کن دے نو که دا جنس تا ملائکون کی لکا ابن عباس وی نو بیا مستثنا متصل دا او که دا جنس نینی لکا حسن بصری وی نو بیا مستثنا منقطع دا دردی تر تکنا فسجدو الا ابلیس ابا انکاریو کو ابا یا ابا مانا انکار کول ابا یا ابا مانا انکار کول دا تاسو کم دے ویلے دے ابا یا ابا دے کم دے ویلے میدان صرف کی التوئی میدان صرف کو نشتا قانون دے چی دا فتحنا کم باب را دینو عین و لام بے حلقی وی فتح کی دا ضروری دا چی عین کلمہ یا لام کلمہ بے حرف حلقی وی نمو ترد اعتراض کئی چی ابا یا ابا خدا فتحنا دے
او دې کې خو نه به حرف حلقي دا ونی حرف دارنګ رکنه ارکانو فتح يفتحون له نالته جواب ورکي فشاذ دا شاذ ده والشاذ كالنادر والنادر كالمعدوم والمعدوم لا اعتبار له او من التداخل دا دویم جواب ده چرکا دا تداخل نه تداخل دی ته وای چې یو باب د دو بابونو راځي نو دا یو نه مادي راوالي دبل نه نو دا د سمعو ضربه دواړو نه راځي دا د سمعانم راځي او د ضربانم نو دا ضربه ماضي مراواغشت او د سمع مضارع نو طالب په دوکه شو چې دا د فتح نه ده دا د فتح نه ده نو یا دا شاذ ده او من التداخل ابا انکار وکړلو واستكبر او تکبر وکړو دې دنه غوړېما خلقتني من نار وخلقته من طين تکبر داوي که خلقتني من نار تا خو خدای د اور پیدا کړم او د اور په طبيعت کې تعلی ده او دې د خټینه پیدا کړل د په طبيعت کې تصفل له وکانه من الکافرین وصار من الکافرین یا کان په خپل معنا ده چې د الله تعالی په علم ازلی کې داوا چې د کافر د اسی او سورې د فرشتو سره وقلنا علم سمر لوی نعمت طالبانو علم حاصلوي علم د قران او د حدیث ده انجینیرینګ ته علم څوک نه وای افن ده او ډاکټري دا فن ده دا د زراعت علوم دا تمام فن ده علم د قران او د حدیث علمه کی راه حق ننمایت جهالت علمه کی راه حق ننمایت هغه علم چې د حق لار درته نه خي هغه جهالت ده علم د قران او علم د حدیث ده دا تمام علمونه څومره چې دي دا د خېټې د پاره دي څومره علمونه چې دي دا د خېټې د پاره دي که ډاکټري کوي چې ښه پیسې وګټم او ښه مکان جوړ کړم او ځمکې والم انجینیري کوي چې بلا دولت وګټم دا اګریکلچر ماهر هم دغه وایي څومره فنون چې دي دا د خېټې د پاره دي علم القرآن والسنه دا د نجات اخروی د پاره دي چې الله تبارک وتعالى زما نجات چې کوم نصیب کړي نو د علم اخروی د علم القرآن والحدیث مرتبه ډیره لویه ده دا د روح خوراک ته او دا تمام علوم د بدن خوراک ته دا څومره سجونه چې پروي د مين ته تخکاری دا ساده جسم د پاره دي او قران پاک او علم القرآن والحدیث دا ساده روح د پاره دي او روح دا د جسم نه زیات قیمتي دي نو علم دمر لوی شه ده چې ملائکی چې مقدسه طائفه د علم په مخ کې لګیا دي منقاد شو او دویمه طائفه د پیغمبرانو طائفه ده دا ډېره لویه طائفه ده لیکن موسی علیہ الصلوۃ والسلام ته الله تعالی وی ورشه د ما یو بنده خضر ده داغه شاګردی وکا موسی علیہ السلام زبردست تقریر وکولو ډېر بلیغ تقریر به او سم جامع معنی تقریر وو یو ځل قوم ته موسی علیہ السلام تقریر کوي دا تقریر اثر په خلکو داسې وشو چې یو بنی اسرائیل ورته یا موسی تانم زیات څوک عالم شته موسی علیہ السلام ورته نه زمانه زیات عالم نشته رښتیا ویلو موسی علیہ السلام رښتیا ویلو پیغمبر په خپل زمانه کې د ټولو نه زیات عالم دی دغه ته وحی راځي نور ته کم دی وحی راځي بل موسی علیہ السلام ته د خپل قوم طبیعت معلومه بنی اسرائیل ډیر ناکاره قوم نه ناشکره کب موسی علیہ السلام دا ویلې چې او زمانم عالم شتا پیغام کور کې نه چې عالم شتا نو هغه بکای تقریر ته دان مسړه کو چوبینو تیمم ته ضرورت نشته نو موسی علیہ السلام ته د خپل قوم فطرت معلومه چې قدم په قدم هغه لګیا سن اخري کوي نو منطقي جواب ورته ورکو چیرې دمغه دی کلی کې یو سړی اکثر اسلام اوسمشتا او دین مذهب ته کندلی کولی زمونږ ملګرو عبدالرزاق سنگین سے وفات ته خدای دې وبخي هغه ته ویرا سنگین سے بیگا خو رسول الله مبارک خوب کې قتل سنگین سے ډیرو خيارو چیرې دینه پس خو بده سغول غشیان وای دیمړه ابو جهل پویخه قتل سي جوړ کړي نو تبه څه جوړ کې اسړې پاسه ودا څه چم ما دک سي چم کو ابو جهل پویخه رسول الله صبر مودا کتو هغه څه جوړ نه کنه ستا خوب بل سړیړو خوب بیان نکو نو دیو جنا ایس موسی علیہ السلام ته پتا وا کدا ورته ما چاو زمانہ زیات عالم شتنو به وای بیغه کور کینا غلوی مولا را والا چوبینو تیمم ته ضرورت نه
لیکن اللہ تعالیٰ تا دا جواب خوخ نشلو. نورتوی موسیٰ علیہ السلام زما یو بنده ده خضر اپا تکوینی علومو کی تانا دیات ماهر ده ورشد آغن از دکڑو کر. موسیٰ علیہ السلامی خدای آغا با کم دیوی دیشه کم دی دو سمندر یو دیکیگی او موسیٰ علیہ السلام یو کارو کا ددان سر یو غٹ میں پا غڑو یا پا تیلو کی سور کا نو پلارا بے خریم او چه کم دی داگا میں جون دیشو نو اک قضے کی بے بیامو میں موسیٰ علیہ السلام دان سر خپل شاگردم باغشتو. علماء لکی دو تن سفر تردلخی ترجمه ترازین دان سر بل یو مرگر رضا لکیا دارلوم کی ترجمه کی گی دوار زو کلنا کلنا مرگری طبیعت خپا شربلوی مڑا خیر لے دا ترجمه سلوی خالی دی تیری بشید مور روٹای تا بیا کا خیری راشی با خپا کی گی بعد طالب دے در خپا کی گی چی دا کورنا لابار راو تنی دے وی بس دا غرق شما نو دویم ملگر ورطا تسلی ورکی چی خیر دے. نو موسیٰ علیہ السلام یوشا تا وی چلکا دا خپا یو سفر روانیگم خو ترسو چی پخپل مقصد کے کامیاب شوے نیم رادم بنا قدم رہوگو سفر کرا سر دے غویجی دا خوڑی رخلا او بچیا جوانا زو دمرا تکلیف ندر کم یو کار بکے دا زنبیل کے چکمگا ریت کڑے مائے ایخے دے دا چکم دے جوندے شروع ما تبا بیا حال وائے گورے اول غبض ما خیالی کنی بالفرد آبرا تیا دے شاگرد ورطے ما کلفتنی شفتا تا ما بانے سزیاد بوچ کینو خودو دا غبض پخپلا چکے کم چک وڑو کی سورشوے مائے جوندے شی دا خوئے دا تاجب خبر آئی سڑے چن اسنا خبروں کی بھی اچھے کوئی باسی جو وہی ڈالا ہو گورے. خیر استاد و شاگرد روان شو مدل کئی ہو دے کستڑی شو. موسیٰ علیہ السلام یو کانی تدا سے یرا لگا دا املا سمکم. موسیٰ علیہ السلام ادو شو او خضر علیہ السلام ویختے زنبیلو خوستی دو دے حیران شو ماید آگینا وردگا شو سمندر تے ٹوب کو اور سمندر کے باقیدہ سرنگ جوڑ شدو لر دے پورے اختاری دو چاہاں دی میرا چه استاد میرا پاسی نو دا عجب کیسا مورتا بیانو. موسیٰ علیہ السلام چرا پاسی دا خدای انصاف دارا دا خود دیر وقت منگا خوبونو تر آغلیوس دی وقت دا غنی رسول موسیٰ علیہ السلام دیر لوی جلالی شانو روان شو مزل کئی استڑی شو دکا دا سفر بلا مقصد و اصل سے خوندگاو پا مقصد کسی دا مقصد سفری نو سڑے نستڑے کی گی کچھ بے مقصد ہے بیا سڑے دیر استڑے نو ورطیوی علک استڑی شو ہے آتنا غدانا رڑا میں چلو گخرو لقد لقینا من سفرنا هذا نصبا اور شاگرد خبر رایا دشوا. عرب وی الحدیث بالحدیث یذکر اردو کی وی باتوں سے بات یاد آ جاتی ہے. آخو جی عجیبہ کسوا کنا چتا سارام کولو نزنبیل حرکتو کو اگر ٹوپ کو یہ سڑیا دغی دا پارا خودمگا دا ٹولا چکم دنو سفر شروع کردے ذالک ما کننا نبغی فرتد على آثارهما قصصا. شگلن از مکونو شگو کوئی چه مدالو کنو دا قدمونو اغنخی هواگانی بیا ڈکی کی پر شگو کی لارا معلومول دیر اگران خبر دا دا مدینی منورے مکی مکرمی میں کم زبردست شگیدو سو بہترین سڑک تے دا با رہبرانو تبع معلوم ہوا غٹ رہبرانم لارا غلطا کی شگو کی دا عرب و ماہرینو بدا سے شگر اوچتا او دا غلارا دا باقی دا غی چا بدا شگی چا پا کم مانی اوخان یا اخرم رتلون دا غی بوین ببیلو دا غی نورو شگونا نشنارا معلومول دیر اگرانا دنو دی قصانی آثار اقدامهما قصصا دا خپل قدمونو نکی معلومولی چوارالل سگوری چی دا سمندر پلونده خطا باندی سمندر خواکی دیر دے لندی زکال لکل نکل دا سمندر چپرا دی آلتے و سڑے پروتے سپین سادر لوی نیمی لاندے چولے نیمی پدانا چولے دے. موسیٰ علیہ السلام و خضر علیہ السلام ادریدل چگہ دا خوبرا پاسی دو. موسیٰ علیہ السلام پہ سلام واچلو السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ اگرتے وعلیکم السلام ورحمت اللہ وبرکاتہ ومغفرتہ او بیوی انا بهذا الارض السلام دا سلام دا کم دینا راگے تسو کی دا خودیر مبارک جملہ دا پیزو موسیٰ منوی موسیٰ بنی اسرائیل تو چکم پیغمبر خیر خدای ولی راگلے ویرا جی تا شاگردی کو امتانا سزدکوما فوجدا عبدا من عبادنا آتیناه رحمتا من عندنا وعلمناه من لدنا علما قال له موسیٰ سمرا پاجدائی درخواست پیش کئی حالت تبیو کا استاذ جی دستا تابداری کولشم علا ان تعلمنی چتما توخے مما بعد داغنا علمتا علم کے در سر برابر والے نکوم کی مسئلی در نزدکوم من دا تبعیز دا پارا دے نن سبا دیر طالبان
چې فارغ شنو اعلان لګی د استاد نه بعد خصبق در تخیمه دمغه ملګرو الله دې بخي مړ دی دلته کې دارالعلوم نه فاضل شو زه د دارالعلوم په دروازه هغه وخت کې دارالعلوم د حضرت صاحب په جمعات کې دروازه اعلان لګولو چې د بخاری شروع کوم او د استادانو نه به تخویم دا داوا بچرم نه خیال ده کې موسی علیہ السلام اولو العظم پیغمبر څومره په ادب لګیا درخواست پیش کوي علم ډیر لوی روړي موسی علیہ السلام ډیر لوی پیغمبر دی دې جز د کول تر غلې ما مما علمت رشدا خضر علیہ السلام ورته کفا بالتوراۃ علما وببني اسرائیل شغلا کفا بالتوراۃ علما الله د تورات کتاب در باندې نازل کړ دین لوی علم ببلی او لوی قوم بنی اسرائیل در کړه دی غي ته واده نصیحت کوا دې نجس د کول تر غلې مسز د کول ته ته به ما سره څنګه زده کړو کې تو صاحب د شریعت او شریعت ګوري ظاهر تا او زه د علوم تکوینیو ماهر یم نو ته به ما باندې ډېر اعتراض کې دینه نه جی صبر وکړو جی صبر نه خله دی واده او کو ان شاء الله وي ان شاء الله نه ورنه موسی علیہ السلام ته ګور ډیره ګرانه وا دې دا خله چې صبر کینو راځي ملګری شو لمنه سفر شروع شو دریاب سمندر غاړه ترال مانګانو په جندل جو یا خلک خضر علیہ السلام د دمغه استاد دی لکه استاد صدا کیشتای پغاړه کوي نو موسی علیہ السلام او خضر علیہ السلام او شاګردان درې واړو قتل دی پیسو دغه د کلی مانګانم ډیر خدي د اکثر طالبان بدقه سي پور کولو اوس خدای لانچونه مانچونه رال مانګانو بچارم طالب نه پیسې نه غشت ځکه دای سره دمغه یارانه د خضر علیہ السلام د معنی راځي نو خضر علیہ السلام دغه سي کوم نه هغه سور کو او موسی علیہ السلام خضر علیہ السلام آل تک پا کشتای کی سورلے مرلے پروتو دایخی ترخص مصر روگو دی دا کشتای دا دیوال لیو تختاو استا موسیٰ علیہ السلام ورطا غصہ شد کا شریعت ندا خلاق قل دی اغای منگا بی پیسو سوارو کو او تو ورطا لگیا دا کشتای دا دیوال نا تختاو پاسے کلوگو دی چپا دا سے شوا او کشتای کیوں برالے دی با دیم ڈب کڑی او مگا بم ڈبیو دا احسان بدل دا دویم سفر پوچ روان دیوال تالکان باقاعدہ لوبی کئی یو خش ترتیا گرانا دا بیازی پیو خار تیریگی اغی خار خلقو پیغمبرانو تا ڈوڑای ورنکا بعد خلق دیر بد قسمت ہے قدرتی مخی تیری دل یو لوی دیوال لے او غدا سرا پریوزی او خضر علیہ السلام دا سی پلاسو باندے آگا سونو گزو دیوال موجزہ ونیخی موسیٰ علیہ السلام ورده دا خود انصاف دارا دا خود دیر لوی مزدوری کارو کیسنو دمرخوا مورتویلیو چه دا دیوال در تنیغو یو وقت ڈوڑای را تراکوی ما در تنویلی چه تو بیا میں اعتراف کی والا کل حال دا قسم در تدید پر بیان کرا چه علم دمر لو شیره چه دا موسیٰ علیہ السلام گوندی اولو العظم پیغمبر صاحب دا تورات آلگیا ریزیو سمرا پا دبانی درخواست چکم دانا پیش کئی او ہم بیا پورا دانا دے او دلارے نیرو سطحی چه دا بستر دی والا بس دغا کافی دا او بل پا مخلوقاتو کلویا مخلوق اگا دا بادشاہانو دے بادشاہانم دیر لویا طائفی دا اللہ تعالی بادشاہی ورطور کری یوسف علیہ السلام دا حسن دلاسا اسمر مصیبتونو کی گرفتار دے دا پلار انتہائی خوخ رونوی ٹول کارونا منگا کو یول سرونا یو او دا میرینا چی پندونا مراڈو کور کی دا خشاک امبارو لگی ٹول دا میدارائی کارر سمنگا کو او دا پلار مینا دا یوسف علیہ السلام سرا دا دیتے رکو رکی کو تو بندر کوئی تے غردو لوگ دا کسا دا او بیا بروزانا معلومات پہ کولی چی مڑ شوے دا او کنے دا مڑ چرالو یو پکی نشتا منڈی کی دا قافلی پناخو پسوی حالکا دا غلام تاسو کوئی نراستے دا خودمنا تختی دل دے زمان روکی کئی تس پیسی مراکی را تراکی پا وشروه بسمن بخس دراهم معدودا او بیا عزیز مصر علی او بیا دا زلیخی پمکرو فریب کی لگیا دے را دی زلیخت ناجائز مطالبہ کئی او آخو پیغمبرو معصوم دے
بادشاہ خوب ولیدو او وزیرانو ته زما د خوب تعبیر څه ده؟ ډنګرې غواګانې لګیا دی، سربې غواګانې خوري، اوچ وږي ولګېدل، شنه وږي خوړل، پریشانو. وزیران هم د دې زمانې ضمیر وزیرانو لم یبوج ټکه نه ورتلو. بادشاہ ته ویجي دا پراګنده خوبونه دي، پراګنده خوبونه دي ادغاسه. لیکن بادشاہ چرته صبرېدو، پریشان و چې دا خوب خو زما ضرور تعبیر لري. نو ساقي ورته ووایي چې یاره جي دغسې جیل کې یو سړی دی، د هغه نوم یوسف دی، موږ هم دغسې خوب لیدلی و، موږ ته ټیک تعبیر بیان کړی دی. بادشاہ وی شابه، دغه نه تعبیر یې ورته بیان کو. بادشاہ وی دا سړی ما ته راولی. یوسف علیہ السلام یې زه خو بالوزم چې زما د مقدمې پوره تحقیق وشي. تحقیق وشو، زلیخي او د مصر ښځو ټولو اقرار جرم وکړو چې دا پاکیزه انسان دی او دا ټول شرارت د زلیخي و. بادشاہ ته دی جی یوسف علیہ السلام چې د بادشاہ سره خبرې کوي، فلما کلمه قال انک اليوم لدینا مکین امین. الله اکبر. حسن و جمال څومره جیلونو ته غورځولی دی، خو چې د یوسف علیہ السلام د مبارک خولې نه کلام وځي، د علم خبرې ته وځي، بادشاہ وی ستا مرتبه خو زما دربار کې ډېره لویه ده. نو طالبانو علم دا ډېر لوی نعمت دی. علم علم القرآن والسنه دا په تمام علوم باندې لوی علم دی. وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ لام بمعنى إلى شعر میں سو یا سما وعرف الناس شعرونه یادوي ځکه درته ما دا مفسرین ټول بیانوي، علامه علوسی او نور ابن عاشور وغیرہ استدلال بالاشعار کوي، ځکه چې اشعار حضرت عمر بوي علیکم بدواوین العرب، دا عربو دواوین یاد ساتي، ځکه د قرآنی د الفاظو د کلمو د فعل او د حرف پورا معنا د شعر نه معلومیږي. الیس اول من صلى لقبلتكم وأعرف الناس بالقرآن والسنن فسجدوا إلا إبليس. ابن عباس وي إبليس من جنس الملائكة، نمستثنات دا جنس مستثنى منه متصل دا جاءن القوم إلا زيدا، أو كنبي نمستثنى منقطع جاءن القوم إلا حمارا. ابا انکار کو واستكبر و تکبر کو، دیوی کہ خلقتنی من نار وخلقته من طین وكان من الكافرین وقلنا یا آدم کن منگوی اے آدم اوسیدت وزوجک او بیبیستا انت راڑو انت راڑو ولی راڑو انت یو شے چی پا ضمیر مرفوع متصل باندے عطف شی اکی دا اولا بمنفصل دا نحوی قانون دے یاد کی کمک منی یاد کرے اسے یاد کئی گورے قانون دا دے چی یو شے پا ضمیر مرفوع متصل باندے عطف کین اول دے تاکید پا ضمیر منفصل، ذکر ضمیر متصل کل جز من الکلمہ وینو عطف پا جز دا کلمہ ناجائز دے، او دا ضمیر با دا مخینی ضمیر مطابق راڑی کاغا مخاطبینو دا مخاطب ضمیر براڑی اسکن کی دا انت ضمیر دن دلتمو دا انت ضمیر پا تاکید کی راڑو لو، او کاغا غائبینو دا غائب ضمیر براڑی، او کاغا متکلمی دا متکلم ضمیر براڑی. اسیگت وزوجکا او بی بیستا بی بی حوا الجنتا پا جنت کے اسی گئی. جنت نمراد کم جنت تے اہل سنت والجماعت مگا جنت چلتا دا مومنانو سر دا غی وعدہ کری دا. معتدل وینا یارا دا دا فارس او دا آذربیجان پا میز کیو باغو دے دلتا اسی گئی. معتدل دا وی چی جنت و نار لاندے موجود کلچ اللہ تعالیٰ فیصلو کیو جنتیانو تو وی دی جنتانو پا کلمی دا کن بیا جنت پیدا ہوئی. اہل سنت والجماعت وی چنے جنت تمکن اللہ تعالیٰ پیدا کرد. وَقُلَا اُخْرَيْ مِنْهَا دَدَغَ جنتنا رغدن اکلن رغدن اکلن رغدن. رغدن صفت دا پارد موصوف محذوفہ خوراک فراخا حیث شئتما کم دے کے مچو خوخوی
ولا تقربا او منزدو کی گئی دواړه هذه الشجره دغه ونه مبالغه ده پکې دیونه وی چې ولا تاكلا هذه الشجره بلکې ولا تقربا خړل خلوی خبره دغه ونه ته ګورنی زوم لاړ نشي لکه ولا تقربوا الزنا ولا تقربوا الزنا کی تاکید ده شنو چې ولا تزنو ولا تزنو زنا مکوینا ولا تقربوا الزنا زنا تنزو کیږي اما پردای خدای ته ګورونو ګوري دا پردای خدای आवाज ګوره وانه اوري زمرا دا ټول خبرې سړې بل طرف ته بيابودي مبالغه ده پکې ولا تقربوا الزنا نو دارنګي دغه ونه ته ګوره نږدې نشي ولا تقربا مبالغه ده ونه ده سوا سو کوئی ونه ده غنم وا سوک سوي بلا اقوال پکې فتكونا فسيبتا سدوالا من الظالمين د زیاتی کون کو نظام باندې باندې آتے کوي د جنت دغه نعیم مقیم نه بدانو باسي فتكونا من الظالمين فازلهما الشيطان فاخيولوا دوالو لرا شیطان ورتراغه ورتوی هل ادلكما على شجره الخلد ولي د همیشوالی ونه درته نه خم قیودل مو خړنو جنت کې به همیشه وي و ملک لا یبلا او داسې بات صحیح زړیږي بنا او قسمونه ورته لګیا له خړل وقاسمهما انی لکما لمن الناصحین رساسو خیر خوای غواړم مؤمن خو ډیر پاک او ساده وي همیشه د پر اهل الجنه بلوغ حدیث کې راځي د جنت خلک ډیر سادهګان ای کہ دا دنیا دا خلق بشان چالاکی اور 420 نہیں سادہ خلق مولا احمد جیون دا نور الانوار مصنف دا تفسیر دا تفسیر احمدی دا دیر پاک سڑے ہو دیر سادہ چاور سرٹو کو کچھ خبر نہیں بادشاہ دا پول بدلئی نراغ علمگیر تاوی تا پول بدلے نما تا بیا دل تکور را دا سین نسمرد مرلوی مدل کم پاگے بادشاہ وی جی پولم سوک بدلو لے شاہو پلکونو منونو باندی ما ته چا ویلی دروغ درته ویلی نو بیا جړل مولا جیون چې مسلمان هم دروغ وای ما ته یو مسلمان دا خبره کړی و جړل بیا چې مسلمان هم لا دروغ وای مسلمان خدا بل په خبره یقین کوي چې لکه دې رښتیا و لیکن خدای نه بګور ډېری اړېدو لوی مولاو نیو دلی تر خدای مالګه پکټ وای ډېر کړیو نو ورته ویلې نشو عالمگیر رحمت الله علیه تعالی ګرمات سب پولیس او فوج اگر تک پتہ ہو چلا استاد سادہ سڑے لے معلومی کی کور کیسے گڑبڑ راغلے فوج مارو درو لو دے بارا پکوٹو خط یہ بیا مال گڑی اے نا بچو نہ فوج تے وی نہیں ور شي رسید بود بلائے والے بخیر گزر خیر شکر خیر کو سادہ سڑے پاک سڑے اس کم دے تاسو کرے پخدا کم دوری نشي کني تے تب مورس طالب پکار دا چې سم با غیرت ای خدای خبره بنه منی وعلى كل حال قسم ورته خړو نو آدم علیہ السلام یې را ده به رښتیا قسمونه خوري هغه ونه خړه ولا تقربا هذه الشجره فتكونا من الظالمين ځان باندې بدیاته وکي فاذلهما الشيطان پس خيول دوالو لرا شیطان دا قبل النبوت یا که بعد النبوت شنو دا سهون نه ذکر اللہ تعالی وی ولم نجد له عزما دا خبر دا په عزم نو بلکې دا سهو ده فاخرجهما پس وی وستل دا دواړه مما دا غنیمتنا کانا فيه چې پاغي کیو د جنت د نعیم مقیم نه دواړه چې کوم نه او وستل وقلنا اهبطوا بعد اصلیت کې حکم تشو ولا تقربا هذه الشجره الکه دی ونی ته باندې زوکی گئی مثال صدر کوم مثال لکه یو طالب ته وی چې لکه دا دارو حقانیه ده پدې کې دا ونه چې دا مطبخ سره د دې ته باندې زوکیږي نه طالب ویره دا به اشاره شخصي وینو دا د مطبخ په خوا کې چې کومه ونه ده د دې میوي باندې خورم او که دا ونه د جمعات په خوا کې چرته ده خیر ده کدا غې نه خورم نو آدم علیہ السلام دا خیال کولو چې دا اشاره شخصی ونه تا او حالانکه نوعی تا وا چې دغه سی ونه هر دې کې چی وی دا بتنه استعمال نه دا اجتهادي
او د مجتهد اجتهادي خطا دا معاف تا مجتهد که په اجتهاد کې ورسېدو خو فله اجران او که په اجتهاد کې خطا شونه بیا یو اجر چرته تل نه دی ناغه وی جوړه اشاره شخصي و او حقیقت کې اشاره نوعي و وقلنا اهبطوا مونږ اوې چې کوم شي تاسو بعضکم لبعض عدو د جمع سی غیر اړه ځکه چې ابلیس هم ور سره دی یا د آدم په شا کې چې کوم د بچو هغه ذرات او هغه په کې حساب دي بعضکم لبعض عدو ولکم فی الارض ذبتا سلر پس مکہ کې مستقر زید قرار مکہ کې بس موده اوسېږي مستقر یا مصدر میمی کا ولکم فی الارض استقرار مصدر میمی ومتاع او نفبئی الى حین تر مرگا یا تر قیامت پوری با اولاد آدم علیہ السلام پروئے زمین مانے آبادی فتلقى آدم من ربه کلمات پس دکڑلی آدم علیہ السلام دا خپل رب نه یو سو کلمې اللہ تعالی دا آدم علیہ السلام دا بخنه دا پارا کلمات نازل کل چې دا کلمات وای ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین سورہ اعراف دا سورہ اعراف 23 نمبر آیت تے پاگئی کی دا دعا دا ورطا اللہ تعالی وحیاً یا الہامن دا کلمات اخیر فتلقا اے فتعلم فتلقنا تلقا مانا تلقنا آدم علیہ السلام دکڑی یوسو کلمی کلمی سوی ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین دا سورہ اعراف 23 نمبر آیا القرآن يفسر بعضه بعضا القرآن يفسر بعضه بعضا تفسير القرآن بالقرآن شیعگان سوئی شیعگان وی کلمات داو لی خمسة اطفی بها حر الوباء النازلة المصطفى والمجتبى وبناه وفاطمة الزهراء اوی دا پنجتن پاک مصطفیٰ و حضرت علی و بی بی فاطمہ و حسن و حسین دے ورطویلو چی دا کلمات وائی من چے میں گویم تنبور من چے میں سرایت اللہ وی اگا کلمات ربنا ظلمنا انفسنا دی شیعگانو تدا بلا خبر جوڑا کلی خمسة نطفی بیا حر الوباء النازلہ المصطفى والمجتبى والزہراء وابناهما فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه فقبل توبته اللہ تعالی توبہ قبول کر فتلقى آدم من ربه دبی بحوا ذکر نشتا ذکر چی فرع تابع دا اصلی نو دا آدم علیہ السلام توبہ او دا بی بی حوا توبہ اللہ تعالی چکم دنو قابل النساء من توابع الرجال من توابع الرجال نو کم احکام چی دا سڑووی اگا احکام دا خلوم دی انہو هو التواب الرحیم یقینا اللہ تعالی دیر توبہ قبل ان کے دے الرحیم دیر مہربان دے اللہ تعالی دا غی توبہ قبول کا قلنا منگوی اہبتو کل شئی منہا دا جنتنا جمیعا طول فإما يأتينكم مني هدى کچر راغتا و صدما طرفنا ہدایت دماغ طرفنا با پتا سبانے پیغمبران راضی او پا غیبانے با آسمانی کتابونا نازلی گی دا ہدن مراد آسمانی کتابونا دا ہدن مراد پیغمبران فمن تبع ہدایا سوک چی دما دا ہدایت تابداری کئی فلا خوف علیہم نبیرہ بدوی بانے ولا هم يحزنون اون بدای غم کئی الخوف مما سيأتي والحزن على ما مضى الخوف مما سيأتي الک امتحان را روان نمگا بدا ترجمه امتحان الو طالب یریگی چه پاس پشم یا فیل او چه خواری نکولا
پکې فعل شنو غم کوي چې دا سند برا ترانه کی ما ته چاوي چې خوبونه کوه نو هغه بیا په تیر شوي شیز باندې غم کوي. فلا خوف علیهم فی الدنیا ولا هم يحزنون فی الآخرة والذین کفروا ستروا الحق عنادا کمو کسانو چې حق پټ کړل وکذبوا بآیاتنا او زموږ د آیاتونو تکذیب کوي زموږ آیاتونه نه مني. آیاتنا دو معنی دي یا د آیاتنا نه مراد تنزیلی آیاتونه دی قرآن نه مني یا د آیاتنا نه مراد معجزې نه مني. ابو جهل راغی او پلاسو کې یو څو کاڼي داسې پټ کړي او ډېر په تکبر را روان دی چې نن مزه ګټم. رسول الله مبارک ته وایا کنه که پیغمبر اما دې لاس کې سړي رسول الله مبارک ورته وی چې دا خو آسانه خبره ده تا چې کوم شی پلاسو کې راغشته ده کاغذ ما د پیغمبري گواهیو کې بیا بسی یکدم کانو یشهد ان لا اله الا الله و یک کان یو ګردول چې دا ما سره او چکړي خصاته خو رنگ تک زیړو چې دا خو د پوښتنه خو خبر مارانو کله مارانو رسته بیا وی چې را ډیر جادوګری کانو دیم جادو چلیږي کافرانو یې کته پیغمبري دا سپوږمۍ دوه ځای کړ رسول الله دا اشاره کوي سپوږمۍ دوه ځای او ټوټي دوړه غایب ټول عالم تیاره او بیا اشاره کوي بیا را دي بیا ډېر لوی جادوګر. نو کافران په هر خبره د رسول الله مبارک د نبوت لګیاله چې کوم انکار کوي. الله خوې بدرا بهانا بسیار خوې بدرا بهانا بسیار وکذبوا بآیاتنا رسول الله موجودو ته سحر وای. نو یا آیاتنا مراد آیات تنزیلی دی یا تکوینی یا دواړه دي. د قرآن آیاتونه هم نه مني چې دا استاد ځان نه جوړ کړه کلام دی او معجزات هم نه مني. نو آیات عام شو چې تنزیلی وي او که تکوینی وي. اولئک اصحاب النار دا ملګری د اور دی دای بلا دوزخیان دي هم فیها خالدون او دای په پدې کې همیشه وي. په يهودو باندې رد دي يهوديانو بوي لن تمسنا النار الا اياما معدوده موږ به صرف یو سوره دي سوزو هر سړی ته به د کال پسر یو رسدا ملاویږي د شپېتو کالو بوډا کمړي نو شپېتره دي به صرف په اور کې وي. یا دا چې زموږ مشرانو د سخي عبادت سلوي خره کړل نو بس مونږ ته صرف سلوي خره صدا چې کوم نه ملاويږي. نه پاغي باندې رد ده چې نه هم فيها خالدون دای بدغه اور کې همیشه وي. یا بني اسرائیل خطاب خصوصی ده او تذکیر بآلاء الله. قرآن کله نه کله تذکیر بآلاء الله کوي. او دا یعقوب علیہ السلام بچو داونوی یا بنی یعقوب قرآن داونوی یا بنی یعقوب بلکہ وی یا بنی اسرائیل. اسرائیل دا دا اسراء او دا ایل نه چکم دانو مرکب ده او دا پا عبرانی جبا کی پمانا دا صفت اللہ ده. اسراء صفت تویو ایل اللہ توی صفت اللہ دادا سے دے لکه یو سړی د یو سخی پلار زوی او ډیر بخیلی هغه ته وی ابن الکریم ابن الکریم اعط الفقراء او د سخی بچی فقیران ته ډوډۍ ورکو پلار خو ډیر لوی سخیو. یا یو سړی د بهادر زوی دی لیکن په ګوټ کې پټیږي جهاد ته نه دی هغه ته ابن الشجاع تقدم او د بهادر بچی زویا ستا پلار خو ډیر لوی بهادرو پاسا تجرا والا الولد سر لأبیه یبن العالم تقدم الى العلم او دا عالم بچیا ولدا ندی جاہل جو کڑا دا علم حقانیت علم حاصل کا دا دقا سیدے چنی کو ہم اسرائیلو صفت اللہ تاسو ولدا گندو ناولی کارو نکوئی. اے دا یعقوب علیہ السلام بچو خطاب خصوصی دے اذکروا یاد کئی نعمتی جنس نعمت نظما جنس نعمت نظما تذکیر بآلاء اللہ تذکیر
بآلاء الله التي اغنعمتنا انعمت علیکم چاگه ما انعام کرده پتا سبانده ستاسو پلاران میں دا فرعون دا غلامین را اخلاص نکل او دا بحیر قلزم دا غرقیدون میں بچ نکل پا صحرائے سینا کے میں دا وریض و تنبان پیران وستل من و سلمہ میں ورطا نازل نکل دا وڑو کی کانی میں ورطا دولس چینے جاری نکڑلی پنکونو بانے انعام دا پنسو بانے انعامی وَأَوْفُوا بِعَهْدِي او پورا کئی وعدہ دما تاسو نا پاسمانی کتابونو کی وعدہ آغشتی شوی دا دا پیغمبرانو نم وعدہ آغشتی شوی وا کہ نبی آخر الزمان را گئے پاگا نبی آخر الزمان بانے با ایمان را لئی او دا غملا با مضبوطا وئی دا آسمانی کتابونو کی دا طول قومونو نا وعدہ آغشتی شوی دا داغی وجہ نبا یہود دعا کولا حاکم پخپل مستدرک کی دا دوارا نقل کری دا اللہم انا یہود بوی اللہم انا نسأل منکا بحق احمد النبی الامی الذي وعدتنا ان تخرجه لنا في آخر الزمان وكتابه الذي تنزل عليه آخر ما ينزل ان تنصرنا على اعدائنا دا دعا بے کولا اگر چی کتابونا ورطویلو چی نبی آخر الزمان برادی اسم موجود ہے تورات کی اور اردو کی دا عبارت موجود ہے انگریزانو دا انجیل کہ بلا تحریف و تبدیل کرے دا ترجمیم کری دی دا اردو پیو انجیل کی عیسیٰ علیہ السلام قوم توئی میں تم کو بہت کچھ کہنے والا نہیں کیونکہ میرے بعد افار قلیت آنے والا ہے دتا استوک دو تقرر نکوم لکہ دمانا پس با افار قلیت آنے دا افار قلیت مانا چمگا دا عبری فلغت تو کتا داغی مانا احمد دے مبشرا برسول یاتی من بعد اسمه احمد نو اللہ تعالیٰ آسمانی کتابونو کی دین وعدے رشتوی چھ نبی آخر الزمان راشن پاگبان با ایمان را رہی پورے کئی وعدہ دما چتا سرمی کڑیوا اوفی بیاہدکم زبا پورا کما آغا وعدہ چتا سرمی کڑی ثواب بدرکم جنتون بدرکم او دا حور و دا غلمان و اگا تمام نعمتون بتاوستا حاصلی و ایای فرحبون خاف کر زمانہ یری گئی زمانہ یری گئی دا نور خلقو نم یری گئی فرحبون دکوئی چی یہودیان تقوی تا رہبانیت وی رہبانیت رہبان اگیتا وی چی وادم آدینی کرے او عبادت تپارا لگیا دے دانے وقف کرے اگیتا راہب وی او کہ خدا بینو اغیتا راہبہ وی راہبہ پا اسلام کی رہبانیت نشتا لا رہبانیت فی الاسلام اسلام کی رہبانیت نشتا گھٹ کے بنکینے باہر میدان کے بگردی دا بعد شام کے بعد پیرانی دا جمعی مستم نرادی دا جمعی مستم نرادی او باقیدہ بوزئی والی وی چنم گستر کی چرتا پا محرماتو باندے اولا لگی ما قتلی دی شام کی چکم دینو دا سے باقیدہ گولی دی پدی پدی انو کولی ارد استرگی اسینا گناہو نکی بازارونو تدکا ندو چالتا کہ فتنہ و فساد دے جماعت تدکا نراؤدو چھ فتنہ و فساد دے لیکن فتنہ و فساد دے گردہ بازار کی رسول اللہ مبارک بازار کے بگردے دو جو سڑی غنم خرسولو رسول اللہ دا غنم پامبار کے لاس دن نکو علکہ دا لوندہ غنم یار اللہ دیگا تے بارات چھوئے نوے دا لوندہ غنم بار کا کنا دا لوندہ غنم قیمت کمی دا غیر اٹھائی لیا درب جنے خون پکی بازار کے بگر دی چلا خلق ہوگا بوری منکر داغے خلاف پکی نو دی وجنا رہبانیت پہ اسلام کی نشتہ یہودیت و عیسائیت کے رہبانیت پہ آگئی کے بعد ایک آسان وعدہ نہ کئی بالکل او دک سے پراتی رہبانیتا ابتدعوها قرآن وئی فما رعوها حق رعایتها او بیاد آغیر آیت نکڑے شو جرجیس دا دیر لوی راہب تیر شوے دیو دیر لوی عبادت خانہ جوڑا کری ہوا دا یہودو عبادت خانے تا دیر وی دیر او کنیسا دا عیسائیانو آگیتا وی نو پاگی که دیر راہبان دیر او راہبان او راہبات خزی قدرتی سمودہ پس جرجیس راگے چی دا پلی عبادت خانے خلق گوری لوی تالابو پاکی پاکی تالابی او دس کولو چوبی خلیتا کی خواہ خوندیو
چې پوله کې واچولې د مرداري بوی تتلو ظالمانو دې تالاب کې څه دی دا اوس خان شوی دی سبا یې حکم کو چې لکه دا تالاب تسقې معلومیږي خیره میره پکې جمع دی تالاب چې اوس کو نو لاندې بلا حرامیان بچی مړه راوته ای راهبانا رامیان او راهباتو دا کیسې کوي او بچے پیدا شي تالاب ته چې کوم نه ورته فما راوها حق رعایتها فما راوها حق رعایتها د دې وجه روحانیت په اسلام کې نشته ده اسلام کې تقوا ده المتقی من یتقی ما نهى الله عنه نو دا غي د اصطلاح مطابق وي چې و ایای فرحبون خاص کر زمانه یریږي دون غیری ایای مقدم کو دا د فرحبون نه پاره سره مفعول به ده او تقدیم ما حقه التاخير يفيد الحصر والاختصاص خاص کر زمانه یریږي د دین مې یریږي کومه پر رسول الله مبارک ایمان راوړو دا خلق نظرانه او شکرانه برابر باندې شي د رسول الله مناظره ته د نجران نه بلای شایان راغلو رسول الله سره په مدینه منوره کې مناظره کوله او د دې مشر ابو حارث ابن القمولوی پادریو اشکل پکور کې پاس ورېدو نو اس درا پریوتو نور قرز ابن القمره ورته وی لالا چې دا چا مناظره ته دی معلومیږي هغه سپیره ده حالانکه بې ایمان ته داسې پکارو چې اوس دې نه دې اصغر دیږي نو مناظره کې نه کامیابیږي خو ضرور پره وکړه چې لالا چې دا چا مناظره ته دی بل او ته چپ شه ورته قرده چپ شه به ادب انا بیا اخر الزمان ده دا خبره مکه او تبابش دې بیا مناظره ده پاره ولي ور دي دې کوم مناظره ور سره نه کومه نو د شام او د روم بادشاہان چې مونږ ته کومه نظرانه او شکرانه راځي خبره باندې بند شي دا غي نه ریګم دغه مجبورن مناظره ته الله تعالی فرمایي زمانه یریږي د دین مې یریږي چې نظرانه او شکرانه برابر باندې بند شي و ایای فرحبون خاص کر زمانه یریږي وامنو ایمان راړی بما انزلتو پاک قران چې ما نازل کړل د قران ومنه مصدقا لما معكم دا سے قرآن مجید چې هغه تصدیق کوونکی دی لما دا هغه کتابونو معكم چې تاسو سره دي دا مصدقا منصوب دی بنا بر مفعول به بما انزلت هغه کتاب چې ما نازل کو مصدقا تصدیق کوونکی یا حال دی بما انزلته عائد محذوف ته مصدقا په دې حال کې چې هغه تصدیق کوون کې د امام دې ګوره دوه معنی دي دا معنی بیا دې لري د مصدقا یو معنا دا تمام آسمانی کتابونه په اصول اربعو کې یو شان دي تمام آسمانی کتابونو کې څلور اهم خبره بیانېږي د توحید مسله چې خدای وحده لا شریک دی د رسالت مسله چې پیغمبران حق دي د صداقت کتب سماویه چې آسمانی کتابونه رښتونی دي او د قیامت ورځ راتلونکي د باس بعد الموت دا په تورات انجیل زبور او ټول صحیفو کې دا ټول یو مضمون دی نو اصول اربعو کې هر کتاب د بل کتاب تصدیق کوي دا یو معنا ده مصدقا په دې حال کې چې دا قران مجید تصدیق کوونکی دی دا اصول چې کوم په نورو آسماني کتابونو کې چې هغه د توحید او د رسالت او د باس بعد الموت او د آسمانی کتابونو د صداقت څلور خبرې اصول اربعو کې تمام کتب سماویہ متفق یہ بل معنا دا تورات کې مرادی چې نبی آخر الزمان برادی او پاغه کتاب نازلېږي په انجیل کې دی چې نبی آخر الزمان برادی او پاغه باندې کتاب نازلېږي دا باقاعده تورات انجیل او نور صحیفو هغه قومونو ته زیره ورکړو چې نبی آخر الزمان برازي او هغه نبی آخر الزمان د دې نبی آخر الزمان راتل او په دې باندې د قران مجید نازلېدل دا د غزیرو تصدیق ته واقعي لکه رښتیا ویلو وې تورات چې کوم پیشنګوئی کړي و لکه رښتیا شو انجیل چې کومه پیشنګوئی کړي و رښتیا شو رښتیا ویلو نو د دې رسول
او د دې کتاب باندې د ایمان دراړلو د وجنا د مخکینو کتابونو تصدیق چې رښتیا وي او کدا نبی آخر الزمان هغه پیغمبر نه منئ کوم چې آسماني کتابونو داغه پیشنګوئی کړی دا او دا قران هغه کتاب نه منئ نو کله هغه بشارت صادقېږي د تورات هغه بشارت کله په خارج کې صادقېږي نو د دې پیغمبر ذات پیغمبر منل او دا قران آسماني کتاب منل دا د مخکینو کتابونو د بشاراتو تصدیق ته چل کر رښتیا ویلو مصدقا لما معكم ولا تكونوا اومکی گئی اول کافر به رنبے انکار کا ان کی پہلی کتابوں رنبے انکار کا ان کی مجوڑی گئی ولا تشتروا بآیاتی مالی دا آیاتن پا مقابلہ کی سمنا قلیلا لگی پیسے ابو حارث ابن القمر تصویر چه مناظره تا ذکرزم که مناظره نکومن یهود و نصارا چه ما تا در شام و درومنا کم تحفه و تحائف کم نظرانی و شکرانی رارگی غبرابانی بندشی ولا تشتروا مالی بی آیاتی پا مقابلہ دنخ زمان کی پا تورات او پا